دی اللہ در سر عمل نوی رحمانا او کل اخکر در سر وی یک تنہائی اللہ اکبر اللہ
لا خدا غریبانی هم تلیفون ده با ما خدا وقت شده اصلا وقته حالا چه تمام رسول من غریبان هم نقطه تمایی قرآن ایرو خو سحر سحر دا پے خبر دلان خبر سکه یار لکشان نا وخت را باندې شو ته خو لګه خزو مره ور شو رانه تا همیشه دا سکه د لوی کور نه کنه زنګ د غریبانو سره احساس هم نشته وا نه مړه ولی نشته ولی نشته خرچه دار ته وایغه علم چن نس شو الا یا لک تو تا کر کیا لا په ونه کې سکه واش بیګا دې راته وی چې صدریا ته وزو کبان بخو او دا استاد را تک تم دې او هوب یاره ما نه خیر شو خدا یارانو زه دنه بخنه غواړم بیا به خیال کوم بیا به دنه په وخت راځم ښه اوس را کوشه کنه را کوشه کوشه بشه بشه دلته کینه کینه او دا ونه ته خطه ته څنګه وی ظالمه یو سیګرټ وو بای سیګرټ وو بیا زو ښه ها نه دا واره او په خیال اسکا دا ګران سیګرټ دی څنګه بیا دا باندې ټوخه لګیدلې اله کړی شته نن استاد هغه مينې څنګه چالو شو خبره مخکې لاړو کنه وملته ده نن به یار خبرو شي مور او پلار ملي ګلی دي دا غي د رشتې د پاره ښه زه قدر ته وایم چې زما په کتاب کې د مينې دا ټکړو شته نه جنې څه ته وي عشق څه ته وي محبت څه ته وي مړه جون په خپل سټایل تیر وي اوس خو تاته دا مينې څه ګف کاری کنه کله چې مهین شي نو بیا به زه تاته پوس کوم چې ستا په دې زړه څه تیریږي عشق او محبت ما مازغلا پزیدی تا پشان کما کلنی ما کی پری فالتو شی دینو کی واسه خپل مازغ خراب وما نا ته سو سو پیری ما ته دی غلط کارونه منی کړه خو پتا باندې زما دا خبر اړو سر نک بولے اب نه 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 دا سیګریټ خودی لا ګولیو ما خودی پویول چله کدا تمباکو نوشی صحت کے لیے موزر دے ګره خودی اړو زما خبر نه منله اوم قتل اوم قتل زما خبر و اوره ہاں جی ته ما سره لا کورا پورې لاړ شه مقای مالش پر لزا کور کې خ زبردست وکم مکه شه نه زبردست کم لا نه نه مکه شه زبردست کم نه
خدای پاک دې تاسو باندې هم ټول عمر دغه څه خوشاله ساتي. تا بیا زما لور اوچیړله، ته د دې نه ول نه منې کېږي. وګوره هغه څومره زیاده خفه ده. گور بچی چې تمره درته وین روغو کنا اے ها اے ها اے ها خان دما د ترور بي بي پوینا د سره وکم ها زبا ز چاپ وینا مو په او کا سولا زبا دا مې سره لوز دے د نن نه پز بینې تم نه بې پریشان ټک شو خدا مور لا خدای دو کی چې تاسو ټول مرم دغه سره خوشاله یې زبم نن کاشف سر دواده خبر کوم زما خو وخت سره هم دار ماندی چې ته د کاشف نحوی جوړ شي ترور بیبی څومره مینه چې تاسو مالا او زما خور سیمه لا راکړه نو کېدې شي چې دومره مینه زمونږ مور او پلار مونږ نه راکړه نه بچي دغه دې سانس خبره ده تاسو دوه زما د خور بچي ما تا غرض نه نم یاد ده کله چې ستاسو د مور د پلار اکسیډنټ شو هغه دوه مړ شول او دا غي دوه جنازې هم د دې کور وته وي اون دا آخر روز نما فیصله کړی دا چې ستاسو د دوانو پر ورش په زکوما او لکه د مور بدل مینا در کوما بس بچی یو خبر یاد ساته دا حق پر نن تاسو رو او نن تاسو سره دی ترې د کور مشر یې تا کاشف ته پلار ته مرګ نه پس ته د کور زمواري او ترې کاروبار زمواري پتا ده ته د کور مشري او دا ټول ستا کشران دي ترور بیبی زه به د خپلې مشرۍ حق په هر حال کې ادا کوم او بیا د دې کور د خوشحالو دپاره که زما د وینې ضرورت هم راغی که نه زه به وروسته نه شم ژوندې اوسې بچي زما د تا نه همدا امید و هغه ته دا خو راته ووایه چې ځان لرم چېرته جینۍ خوښه کړې ده او که نه زه دا غواړم چې ستا او د کاشف واده په یو ورځ باندې وشي مورې چې وخ راشي که نه نو د خپل زړه حل به درته وکړم نان څه شو انا ښکاری خخخه اتوتی اده او یار اخو دومره بد قسمت اده چې غلا خو یغه جنې مور نه کا اوس به درته د غم په یو څنګه کې ناسي او هم دا بکی نه نو جنې ولې ور نه کا سی ور ورته دا غ جنې مور پلار وته چې دا بے روزګار دی چرته کار دی شروع کی نو موږ ول خپل لور ورکو نه نو رښتیا وي خو سمه خبره کوي کار روزګار دی کوي کنه سو وای یار او یاله کر اشتیار آیا چو از امون یو مرگر یو بلال بلال کدی آیا چی زمون کلاس فیلو اڈی رمو دو شو نخکار یار چا بچر تی آو یار اسی مونگم دیر بے وفا خلقی مونگ دا غارو تا پوسو نکو چی مل بای او کجوان دے بات ہو گورا تا پوس اینو ورد تا تا خیو پور معلوم دے گا آو راجی تو راجی Thank you.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچی تو سو کی جی زمانم کاشف تھے او منگا دا بلال مر گری دا غت پوس ترا غلی ہا بلال اکثر تازی کر گئی راجا بچی دن نراشا کینے بچو کینے ترورے تاسو د بلال پاک لسونه ویلی اچھا تا دے بچی سب درته ویم اغه پودر شوی دی پودرز کی تاسو وی ترورے اغه پودر شوی آ بچی رشتیا ویم بچی دستا ضرور دوست ہیں السلام علیکم موری ما بلال تا دیر روی دی خو غر آنگ ہو توری دا بلال چی چرت کینی پاسی ازی تا اس تا معلوم دی آن بچی ما تا معلوم دی ما سر رازی کنا رازا سے جوڑ کڑی بس آلی مستا خود تم رلوی او سلوا اتا پکا مالار روان شوی دا دی خبرو اس پیزے نشتا ہے زچے پکا مالار روانی داغی منظر سر مرگ دے مرگ او بس یا دا جوان مازی گر اسی مپاتی رہ دو دے نانا بلالا نا دا سی مو ہے زبستا علاج کوم زب چیزو راجا دلتا قدم کیتا دلتا چیوزل سوک راشی کا نا نو دا غن بیاد واپس سی لاری خطاوی دسو گے زمانم جلاد خان دے جلاد خان او دی جاگیر مالک مالکا خان دی زوانانو دا قبائی جلد تے یا
اوس یو خبره تم وره چې بلال بزه دیز نه بوزم او بل ادا چې پولیس ته بستا پاکله ټول معلومات هم ورکړ. ویم دلت قدم کی دا پولیس اوایا ورتا ویم ستا پشان دیر سر تیر را غلی دی اوم دادم کیانی را گری دی اوم دادم کیانی او ناکام تلی دی زکا چی پولیس دل تک دم کیدا و بدبختہ دی پیر نے خور تا دی گورا دی بوڑا مور تا دی گورا تا سر ددی دوڑو ریس غم نشتا مورې ته غم مکوه نن نه پس به د خیال وسه په خپله ساتم زه ورځم ډاکټر له چې د خبره ورسره وکم او د علاج شروع کړم او ته د کوره بار قدم کې نه دی ګورې ښه دی د کور نه در بار لاړ نه شي راځه لکه پریشان ہونے کاری پتہ نہ لگی کہ سم مسئلہ دا ورتا او ہو تو اس نے دا کاشف لالا دم رفی کر مخ کی دختے خیر کی چ مخ کے بس کی گی چ پوزی تمانا نہ کلا رہے گی کنا نہ نہ جی نہ کلا رہے گی کنا صبر کر صبر مر چکے ہو سے بلال څه شو زور پسې راغلم چې هسپتال ته بوزم ما ډاکټر سره خبره وکړه ساسو د تلو نه بس هغه د کور وته پته نشته چرته تلی مور مو پسې ګرځي السلام علیکم ترور بیبي بلال رانه نه بچي هغه رانه عمل ته واپس لاړو خوده خوده غزوانی مر کی عزت اخلاص شم نه نه ترور نه نه ما یو څه خبري خلک نه کوي مایو سی خو گناه ده خدای شته کنه خدای به خیر کی خان او هر اشتیا دلګی پیسې د ځان سره نه مچی د دې څه ضرورت دی کیږي د تور په کار کیږي
دے خپا خپا دے خیر خودی واشنا دا زلا پسرے گزار پڑلے ما تخکاری جوڑا شک شوے دے مالا دو خدا سی اچھے دو چھتے خبری کولی چی دا ایش مش دالا ستا ہوئی مالا خدا و رسول تا ہو گو رہی دا زب پسے موتازو پسے وصلیا اس پا خوشحالا شے سشے خوشحالی و تاسو سرا دا خو ما خبر شوا چی ببر شیر و خوشحالی دا سوے روکے خا نو نمانے نی مانم تاسو نو خوی نمانمو بلکل نمانے بلکل نمانم خا اس بیو مانے دا ہو گا کمال کم کار سے تروسا مان شکولے اتا سنن کو یار آفرین منم ہائے ہائے راځي ماړه په دې خبره در باندې روټه خرمه او کی اف سی تمبو زما تاسو دا غزي لای خو نه خو بیا راځي چې راځي ته چې خبرې کی کنه نو زب بلچا ډولې کوړی ما هغه بیا بیا زما کوټه زما دې دل راځي خود دې ته وګوره چې خپل کور والا زما کوټه رولیګا ولی ونی ولی ز مڑے ما چت با بل چات پڑولے کی کینے اوے دارا تو وایا چ دالے ونے دیسو چستا پدی دن پسی زی رازی لگ ماتے وخیا چ عقل ورتا وخے ز ٹو کی نکھو ما ز دیر سی دے سم سما خدا اگے الگ نڈی رزیات یہ رکھی گی اس نے چرتا تے خبرے گی او غزق پلے ڈولے کی بوتا رہی ما گورا لے ونے مانا میں ترور بی بی تا پوس گڑے دے چی چرتا جنائی دے خواہ خشوی داو کنا اوے زبورتو نن ستا پا بارا کیوئے کورا زیدشتی آویم زلی رزیاتی حریگم کہ زمان وادی تانا بغیر بلچا سروشو نو آغا روز با زمان دے جون آخری روزوی زکر چیز ستانا بغیر دے بلچا سوچم نشم کولی تو لے روڑا او ماخ پل کور تبوزا ما ته ستاده مین انتها معلومه ده او زبم نن د ترور بیبی سره ستا خبره کوم الله بخیر کی خیر خودی کنا نن ډیر خوشاله ښکاری موري تبا مې شمع ته ویل کړ چې زو یو واده کا ما دا واده نیت ساس ما ته پته ده چې ستا کوم جنې خو خدا منا کنه موري تا ته خو نه پته جنې څوک ده دا جنې نوم دی نایلا بس در ورشا مجھے وزر رالو گوارا اسی نسو بل سو بل بخی شکر ہے ہاں ماتا گورا مور سر بھی تم لارا شاہ کیا جینے ہو گورے سن رکھ کولی دا گورے سایما ډیر پریشان هو ده خیر خو ده کنه نه بچی خیر نه دی کاشف بلی جنې سره واده کول غواړي خو زه دا نشم برداشت کولی چی کاشف ته سایمی پزے چا بل چا سروا دو کی سما پچون دانو کاشف داس نشکولی
زخبل ارمانونا نشم خوری کولی نترو ببینا تاسی موایا و بیا در طول در قسمتون خبری دی ترو ببینا کاشف نادان دی حسی نا چی چرت غلط قدم وجود کی و بیا ستا دی زما پا سر بانی قسمی چی اگه کم زیواده کول واری و مل دوله ورکا نیشتا تو بیا راشا خو ننزه صرف ستا ملاوی دوله راغلی سو؟ ما سره ملاوی دوله راغلی ولی؟ گوره دوست لارشا که چاولی دو نجبا جبا خبری بکی چه مور می راشی تو بیا راشا نایلی نن بزه تا تا تخبز رو حال ضرور بیمان سے تھا سر ڈیرا ڈیرا کو میں سو سو دخ پر سر سمجھ پورے پورے دس دادا خبر جواب ما تال سے پیڑ زکا زکا چ آئندہ ر پار تے دیکھو تے پدی خیال راہ نشی اس پوشوا چتا موسر ہمدردی بل کولا ستا سر غتو ہل کو دا عادت دے تاسو چا سر مین نشی کولی بلکہ زمو بابو دے کے طور سر اٹھا پ بد نظر گورے لاشا دشتنا لاشا نانا نا لے نا سو سو تا سر دزر نہ مینا کو او تا سر وعدہ کول غوان چم چ دے دین مکھ خبر ہونا کی تا خیر مینا گنے سا تا چکل ما سر مینا گور نو زمانے دا تے پوچھ کرو چ زم دے سر مینا کو مو کنا لاشا دے ترا کن خلق تا بوے او بد کو بدی واسم نا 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 تما واس کو سو بخبر اللہ شو قدم کی دا وعلیکم السلام وعلیکم السلام یا لکا دا سیخ کاری چرتا پزڑے دے دیر جوور زخم خوڑے لے دے ہائی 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 دا دنیا ډیر ظالم او ناتر سلا خو خیر اے مام دا ډیر ستا غوندې کې پزړه دا غلی خلکو د پر آباده کړی راځه راځه دی ته وای چرس د دې په لوګو کې انسان ټول غمونه شاته تم واخلا اخپل طول غمونه هیر کا واخلا
واخلع. جواب ضرور رکھے گورا تو زانم پریشان کے او مام پریشان کے او بیاتا دا سی سو سنگو کو چیزا بتا دے انکار کو تا تو پتا دا کنا چیزا ستا سر سوم رمینا کو دا تا تا خپتا دا چپا کم اور ستا زمان مخوارو یاد رات انکارو کو آخر روز باز ما در جون آخری روز وی زما در زر سر ما در ریر خب بود آره ستادا چیز با تو ما در پتا در خوز سوکم با کور که می داسی حالات دی چیزای پریشانه کرده دادا اس تما تدا ہوا ہے جس دا خپل خور دار مانون تا پوس دا چانو حکم دا چانو حکم دا هاغ بے زبان غم و جاڑم او که خپل غم و جاړم زه خو پریشان یم زه به لیونی شم لیونی ولې چې زما خور زما ځان دی زما ژوند دی ماجدا ما ته پتا نه وا چې ته دومره پریشانې خو ته فکر مه کوه زه یم کنه تا سره خدای به ستا د خور ټول ارمانونه پوره کوي ټول آخر زمان بشکر دینا سکا میرے امان نفرت کئی کئی امان نفرت کئی کئی چاہتا چیزا زیر پولی دنیا نا سیاس سیاس محبت گو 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 تو خو زمان جوان زمان سائے تو خو زمان موجود کی لکھ دار یو خبر امروم کچھ تو زمان شکر ہے نو مغا دیتنے ہوئی جدید دوری دنیا کا اور ورطا کم
سے ولی حکر تا مالا دا مینی جواب پا نفرت کی ولی راکو سو خوبستان بغیر مرشو مر بشم استان بغیر مر بشم سایمی تکلیف کے دے ڈر پریشان دے سنزان سر سچلو کی خستا بسکی گی سبی تمہا پر دول آلا خدا غجون بچ کا ستا تا منت کو ساری نرد کو ستا دے زمان بسر کسمی لالا تا غمت دو کا دا پتا باندې سي چل شوې ده ته له ونه شي خو نه کنه دا چرس دا زار ته ونه شروع کړل ها ها سلی ونه شوې ما تا زمای ستروا مکو هیڅ غم مکو بس دومره مینه باندې کوي چې ما یوازې پېږی زه راځه ځه زنه دم بدل نه تا دې خپل حال ته کتلې دي ما درته وې کنه چې ما په خپل حال پېدا او بیا تاسو کې چې ما وې مونږ چلې زنه دم ځه کاشفا لالا ما معاف کب ما ڈیرا بدتمیزی شو خوز سوکم لالا سو تمہارا پریشان ہے تم رچے زستا رو رہے او تر سو پوری چیز جو اندیم کنا نو تیس غم مکو استاد زڑار مان دا پار حل بانے پورا کی گی پار حل خور باندھے مونگے والے والے مونگلے زمین پہچان رہا کیا ہے خطو تب پدے خبرہ باندھے اولے نہ پوئے گے اولے نہ پوئے گے زستا خبرہ نشہ من لے تجھے سوال داز نشکی دے تم داز کیا ہے
زما مدد کې زستا مدد نشم پوری پوشتا تا دا مجبوری ده چته زما خبر نشم منل خو زما دا مجبوری ده چې ز پسړو لکه تا هاغه کوته نشم بوته اس پتا دے خبر یو حل دس سال بدر تولا دس نشی کولی دس نشی کولی نا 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 هم داسی بچی هم داسی بچی ولی چه زماد مرد بغیر دا خبر نحل کی گی نحل کی گی دا خبر تیتا کس تا دا ارمان دی چه سر زکاشی ناوی جوڑ شب نتیتا سمستا دا ارمان پورا کم ضرور میں پورا کم ابھی بس تینوں رما جاڑا چتا کور تو رسوم زب بیا واپس ہسپتال تراش ز چیزو نہ لا دا مناسب نہ تسو پور یہ سایما پہنچ کے راغلی ز کور تا نسا گورا کاشی پا ستا کور تا تل لازمی دی زت مکم خ
خو لالا تر ازا الله بخير کی زچو رازا مالو ته خطرې څخه خبره خونښتا نه مور خدای خیر ډاکټر ورته ده آرام یې شنو لګو سهار به کوټه راولم نه خیر شکر دی خدایا چې زمالو بالکل ټیکتا کاشي ته لاړ شه خپل کمرې ته ولې چې نه یو وخت انتظار کوي زه له شان آرام کوم بیا زما سپیټال ته Thank you.
بد نصیب بچیا دا هر څه سوچو زموږ د خوشحالو دا ډک کور چا د نظر کو الله په موږ دا سختي ولې راوستا دا سوچو بچی Thank you.
دنیا کې به یو څورو د مېلمنه ده. تاسو داسې وکړئ چې دا غیره خوشحالۍ خیال ساتئ. هر خفګان له مو وتړئ. دا پاتې ژوند زیاتو دا څه شو؟ ظالمه هغه بوډا مور خو د خور د غم مړه نه شوه، خو کیدای شي چې اوس ستا د غم مړه شي، ستا د غم مړه شي. ولې ونه تا خو زمانه دا زړه ویست، ما ته خو ډاکټر وویل چې ستا خور بالکل ټیک ټاک تا تب مال ہم آغا سے ناشتہ روڑی اور ہم آغا سے برا لروٹے روڑی اگے یو خبر میں وہ رہا چیزا با وعدہ کو اور تب اپا کے گڑے گے اور یو خبر میں بلوم ہو رہا چی تب دے دو رندار سرا جنگ گڑا بلکل نکے خبر زمین تو خوشحالو داڑ کو چاہتا نظر رکھو چاہتا نظر رکھو ابھی طبیعت تو سنگ دے ابھی وہ آیا کہنا طبیعت تو سنگ دے زمان پزر کشا خونتے دی زمان روٹی خودا کھنا نمورے سائما ٹھیک نہ تھا تاغے تاغے بلڈ کینسر دے مورے بابا جی
یوه خبره مې وره چې د دې غم نه چرته کاشف خبر نه کې ولې چې هغه تر اوسه پورې د خپل غم نه نه ده راوتی او چې بیا وخت راغې خبر به یې کړو. تا د ځان نه څه جوړ کړی راو پښه کني قسم مې دی په هغه دی چې مړ بشې مړ پرې چې مړ شم خو دومره مې واورې چې زما د مرګ سموار به ته بالکل بالکل عمر کسې څنګه چې څنګه چې د نه اله د مرګ سموار ته سمانه را تا وجلیوا تا وجلیوا زلال کرم بند کدا پاکواست زپاس زشیدو پاسا پدا بخواری مکوئی جدی علاجو اندل تا دی زکا چی دا زما مریض دے زما د جلال خان مریض دے تا سر خوب بیا گورم تو پیسریا کچھ اول دے سے تو ورس پاسا مخشا زما مخشا زما مخشا زما زما کران کی مخشا زما مخشا زما دلتا پسا یو رس ضرور ختم کم ویشے کنا اور تو پیسریا بخشا او دلتا قدم کی دا بخشا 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 خبردار ڈاکٹر پس اور دے علاج مبارک داغا سر مشورہ کو زما
ما در راتلو پوری چی دیس ہو که زادن که گوری پوشوی که نا زدر تمینت کوم گورا ته خو زما مرګری کنه سما په درد پوهیږي ما آزاد کا سایمه کې کی ورنا ہے په دې سي درد ته مړکی کما گورا یو ګنټه را مې آزاد کا زدر سره لوس کوم چې یو ګنټه نو مخکې مخکې زما واپس راشم خو ما آزاد کا سایمه دنا شی دا درد ما نه شي زما لکې ده ما آزاد کا سایمه کې دې مرام درد تکره महासात का بین زویم مولی دا دیر شپونا ما را خوب نرازی ما بیا غسی پا غیر کیو دکا مرجی چیز خوب بکم مولی مانا خپای کنا ما تالا دیر تکلیفو ندر کری کنا موی اه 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 تو
ما معاف کا خواہ ما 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 معاف کا خواہ تا جورت سنگا کو دیکھوڑتا دھرات لو ستا پا نکور کی حیثی انشتا پوشو تو لاشا گتنا چھے سمرا میں واہی موریو میں واہ ہو ہو مور ستا پخبو کی خزمان دا پار جنت مارا دی جنت مو باسا تو خزمان دا پار سپر لیا خواہوائے مور مارا دی کورا مو باسا مور صبر نہ دنیا پریدم
مرگ نیم خفا خفا پدے یم چڑیر آرمانی پدے دنیا نا لانشم سوچی دا مرگ پپلا ولاری ناخی ندا تا پوس کی گی چس تا آخری خواہش سے دے خمانا پرکو جانا تا پوس ملکڑو چس تا آخری خواہش سے دے جون تا ما مکاو زخو پا خپل دا خپل جون روزی شمارم تا غلط زیت آرالی کاشیفا زا صحیح زیت آرالی ما ستانا پا طول عمر کی حسوم ندی وقتی او چی نندن سا وارم چنکار را تو نکی اسی خاندارا پوری مکو لالا ما خود جون پلار کی هر سے بیل اس ما سر اس نشتا چی تالے در کم دا سی خبر مکو کاشی پا دا سی خبر مکو زتا تا منت کو زتا تا سوال کو کاشی پا تس ما دا خور سر واد ہوک واد سره او واده زکه چې سایما Thank you.
سدوم را خوخ منو ما کی بدی راته ویله نه نه تو مت وای خوب نه کیدا ما خوب داوی دې یو سر بنا بوله چرته لاروي خو ما ته سپتا وا چې ته به سم هاته سره ده حال لري خبر خو ما کم سیو سنش مارا مال خوب را غلی تمی کم سیو سنش مارا مال خوب را غلی زود کے گم دل دا مال خوب را غلی زود کے گم دل دا مال خوب را غلی تمی کم سیو سنش مارا مال خوب را غلی تمی کم سیو سنش مارا مال خوب را غلی خوب را غلی مالو خوب را تکت چرت پا خوب کی راشے مالو خوب را تکت چرت پا خوب کی راشے خوی خبرن دا صد پارا مال خوب را غلے خدای خبر نندا صد پارا مال خوب را غلے زود کے غم دلدار مال خوب را غلے زود کے غم دلدار مال خوب را غلے تمی کم سیو سنش مارا مال خوب را غلے خوب را غلے دغی خبری بد خوب زمانو تختو دغی خبری بد خوب زمانو تختو تاچ بماتا ویچ یارا مال خوب را غلے تاچ بماتا ویچ یارا مال خوب را غلے زود کے غم دلدار مال خوب را غلے زود کے غم دلدار مال خوب را غلے تمی کم سیو سنش مارا مال خوب را غلے تمی کم سیو سنش مارا مال خوب را غلے زود کے غم دلدار مال خوب را غلے
زود کې غم دلدار مال خوب را غلي تم کم سيو سنش مارا مال خوب را غلي تم کم سيو سنش مارا مال خوب را غلي خوب را غلي دا ارمان چې ته زما ناوې جوړه شې ما ستا دا ارمان پوره کړو ما ته خپله ناوې جوړه کړه خو د دې نه مخکې زه تا سره نشم شې ما نه خپه نه شې ما نه خپه نه شې تا دا کوم ټول پچی تباہ برباد کړل ستا
زدی تباہ کم زمان کور دی تباہ و برباد کور نور برانا پتیز مکباندی جوندی ہیچ چری و نگردی کستا پسر باندی سپان سکے گم نیو شیل زندی پان پشم خود تو برانا نور جوندی و نگردی نبگردی زکرات للے نورا غلے بوے حاغ بیلو زکرات للے نورا غلے بوے زچیو دشو انتظارا مال خوب را غلے چیو دشو انتظارا مال خوب را غلے زود کے گم دلدارا مال خوب را غلے زود کے گم دلدارا مال خوب را غلے تمی کم سیو سنشمارا مال خوب را غلے خوب را غلے